बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पनन क्लास के बमूंगा द एक्सेल द शीट चिकम प्रॉपर्टीज दी या मेन्यू दा आगे डिस्कस करूँ। पर लास्ट क्लास के मूंगा द शीट पर बारह की खबर करे हुआ, द इंटरफेस पर बारह की खबर करे हुआ। इंटरफेस द एक्सेल संगे द वर्ड संगे या नोर पावर पॉइंट या एक्सेस द संगे इंटरफेस इज विद दी क्लियर शो कना दा रंगे मूंगा द एक्सेल मख की जू पे एक्सेल की एक्सेल के मख की से दी रोज कॉलम इंट्रोडक्शन दा टोल सुमरा रोज दी सुमरा कॉलम्स दी देखिए सुमरा शीट्स बाय डिफॉल्ट जोड़ेगी सुमरा शीट्स नदी नो दा परुन मुंगा डिस्कस करे और शीट मुंगो वाले इस्तेमाल हो लास्ट लेक्चर के दा टोले खबर है वस राजू द शीट प्रॉपर्टीज लगूर शीट बांधे तकल राइट क्लिक के लगा वस लेट सपोज था सर यो मैथ्स का पैदा आगा यो पेज दे आगा पेज तो सिर्फ जस्ट पर यो हार्ड कॉपी बांधे सिर्फ लिकल कॉलेज आगे की तो एडिटिंग कॉलेज का पेंसिल बांधे उली के नो आगे बता रबड़ बांधे आगे बता रिमूव की एरेज बे की सही दा नो दुमरा कार पके कॉलेज खुदा यो दस शीट ते इलेक्ट्रॉनिक शीट ते पदी की तो डेर घट कार कॉलेज दाता तो डेर घट फैसिलिटीज दर गई उस पदी की तो ससकार न कॉलेज राजी दे बंदे स्टार्ट फिलहाल दलता को मुंग सारा इंसर्ट कमांड दे कम यो कमांड दे इंसर्ट कमांड दे इंसर्ट मतलब दा दे चमुंगा यो नवे शीट जोड़ो कसे दलता इंसर्ट हुआ हम नो दलता द नवी शीट से जोड़े वर्कशीट जोड़े चार्ट जोड़े एमएस एक्सेल 4.0 मैक्रो चिकम दा दे एप्लीकेशन दे आगा जोड़े एमएस एक्सेल 5. डायलॉग्स दी द मुख्तलिफ किस्मा एप्लीकेशंस दी द दे सारा वाड़ा वाड़ा कमांड्स दी आगा जोड़ो नो दा नूरो सर खो जमुंगा कार निश्ता मुंगा राजू सशे जोड़ो वर्कशीट सजोड़ो वर्कशीट नो वर्कशीट मुंगा द इंसर्ट द कमांड पर जरिया बांधे हम जोड़ो लेशु उस कसे पर वर्कशीट बांधे क्लिक कम दलता ओके कम नो दा गोरा शीट 2 जोड़सु कबिया दलता राइट क्लिक कम और जदल तराशमा इंसर्ट कमांड हुआ हम नो ब्या वाला दा मेन्यू राशि द प्रॉपर्टी मा तराशि चिदल तस जोड़े चार्ट जोड़े कसे चार्ट बांधे क्लिक कम दलता ओके कम नो दा गोरा माता खो चैट जोड़ शो खो माता शीट जोड़ न शो पर शीट और चार्ट के फर्क थे जका चार्ट मेन्यू अलग दा और शीट पेज चिकम दे दा अलग दे नो चार्ट मुंगला दलता वेले न दे चार्ट पर मुंगा संग जोड़ो चार्ट के मुंगा संग डेटा चो चार्ट से द पार इस्तेमालीगी सही दा कना खुदलता कत चार्ट जोड़े नो चार्ट हमरा वस्ते छे और कत शीट जोड़े नो शीट हमरा वस्ते छे खबर बांधी पोइशे कना नो दलता बदी के बमुंगा एडिटिंग को दी के बमुंगा बिया नवी डिजाइन जचो मुख्तलिफ किस्म मा एडिटिंग बदे के पकार दे खो फिलहाल ला चार्ट मेन्यू तज नेम रागले खो दलता सिर्फ त चार्ट दलता यो ब्लैंक पेज उसका त बाय डिफॉल्ट उगोरे कना दलता इंसर्ट तराशी दे मेन्यू ता और पदी के ते चार्ट सुगोरे जदी शीट तराजम और दलता जदा गोरा दा टोल चार्ट्स चिकम दिदा प्राते दी दा बाय डिफॉल्ट दी दा मतलब अवल न प्राते दी दा जोड़ शिवी दी हो कते यो दा से ब्लैंक चार्ट पेज वाड़े जो चार्ट यो दागी यो ब्लैंक पेज माता पकारवी नो बिया आगत दासी जोड़ो लेशे द इंसर्ट कमांड पर जरिया बांधे सको लेशे जोड़ो लेशे क्लियर शो नो दलता उस माता चार्ट पकार दे नो जो उस खादा डिलीट कमांड खुदर तपता दा चिदा से की हदीस न दा डिलीट कीगी दा द डिलीट को लेशे दा द्व कमांड मुंगो विल इंसर्ट कमांड के मुंगा सो विल योम दा विल ची शीट पर संग जोड़े चार्ट पर जोड़े या एमएस एक्सेल 4.0 दा नूर एप्लीकेशंस दी नूर दा गदी पके नो दा मैक्रो सशे दे दा मख की वायु दा करंगे कबिया त बल से जोड़े नो दलता राइट क्लिक की और दलता इंसर्ट बांधे क्लिक की या पर एमएस एक्सेल डायलॉग्स दे बांधे क्लिक के नो दा गोरा दा उस मुंग सरा नूर एप्लीकेशंस दी नूर ऑप्शंस पर दे के रउजी दा द इंसर्ट कमांड पर जरिया तस से जोड़ो लेशे शीट चैट सही दा मैक्रो और बल से जोड़ो लेशे डायलॉग दा यो इंसर्ट कमांड नमुंगा दा सलोर वाणशी जुना जोड़ो लेशु खुदलता दा से दलता यो प्रॉब्लम दा दे चे ज्यादातर खलक पदी पुइनी वागीदा हुई चे जोस दलता दे क्लिक कम दलता ते प्लस बांधे चे क्लिक कम दा ओनली शीट क्रिएट की सब क्रिएट की शीट क्रिएट की
न ता चैट क्रिएट कई, न ता मैक्रो क्रिएट कई, न ता नोर एप्लीकेशंस ची कम दियागा न क्रिएट कई। नो पदे प्लस प्लस मतलब दादे ची दलता ओनली शीट जनरेट की, स जनरेट की शीट जनरेट की, नोर पके सन जोड़ीगी। हाँ उस दा शीट मा सेलेक्ट करो दलता और दलता से इंसर्ट लिखम नो दस्ता मर्जी दा सा या नोर टेम्पलेट्स दी, टेम्पलेट्स office.com दी नो तदा ओगोरे दा ऑनलाइन लाड़ा खबरा सशिता लाड़ा ऑनलाइन लाड़ा नो दा ऑनलाइन हम तो टेम्पलेट्स रागस्तेशे खबरा बांधे पोएगी कना ता सारा नेट कनेक्ट भी नो तसंगा नेट कनेक्ट नो तो ऑनलाइन होम जान सारा सनोर टेम्पलेट्स दी लगा मादर तप स्टार्टिंग की खबरा कड़े हुआ चार रंगे टेम्पलेट्स त जान सारा जोड़ो लेशे खबरा बांधे पोएगी गुरा सरा कना नो दा रंगे द नेट ना हम तो चैट या टेम्पलेट्स चिकम दियागा तो डिजाइन कोले शे जोड़ो ले शे इंसर्ट कमांड पर जरिया खदा खो मुंग ओवेल दा मतलब दा दे दा मेन्यू दा से पकार देस्ता या दा से दे पकार दे ता खो जस्ट आ मेन्यू जोड़ा वल्दी आ डिस्प्ले दा बिया डिलीट कमांड मुंग ओवेलो उस रीनेम खा रीनेम कमांड मुंग दलता बोले वो आयु रीनेम कमांड व मुंग दलता जका वायु चोस मा सर लेट सपोज क्लास इज दी नो कजदा रीनेम न को दा खो शीट ते मा दा पता संग लगी ची दा कम क्लास शीट ते दा फाइल या दा शीट मा से पारा जोड़ कड़े दे दी दा पारा मुंगे रीनेम इस्तेमाल हो रीनेम बांधे क्लिक का मिसाल के तौर पर जो वर्तवर को मा चे फर्स्ट सेक्शन फ्रेश ए दा मिसाल के तौर पर स्ता सुदा पारा शो दा फर्स्ट सेमेस्टर चेकम सेक्शन दे फ्रेश ए चेकम दा लगा मुंग सरा आगे दा पारा शो वस दा बल कसदा से जोड़ कम और दलता वर्तावली कम उमदा का डेटा पके वाचोम चे फर्स्ट सेक्शन फ्रेश बी दा दे बी दा पारा शो उस पदी शीट के बाद फर्स्ट सेमेस्टर फ्रेश ए डेट आई और पदी शीट के बाद फर्स्ट सेमेस्टर फ्रेश बी डेट आई ठीक शो कना नो दा रीनेम मुंग दे दा पारा इस्तेमाल हो खा बिया पके बल प्रॉपर्टी से शेदा मूव और कॉपी यो मुंग सरा मूव कमांड दे और यो मुंग सरा कॉपी कमांड दे पर मूव और पर कॉपी के फर्क दे मूव मतलब दा यो फाइल या दा शीट दा यो लोकेशन ना बल लोकेशन ता बहुत ललो ता मूव लगोस इंग्लिश की जिता था हुए हम कहना चाहिए मूव ऑन रवान शाह सही दा कना मख के जा दगरंगी दा मूव इंग्लिश वर्ड दे दलता मतलब दा दे यो फाइल द यो जेना या यो शीट पर एक्सेल की दनना द यो जेना बल जेता बहुत लल दी तमुंगा मूव वायु और कॉपी से ता वायु द ऑन द सेम शीट ना कॉपी अगस्तल दा वाज डेर यूजफुल कमांड है जगह चिता बखवारी कड़ी हुई तब पदी शीट के डेरा ज्यादा डेटा चूली हुई दुमरा डिजाइन बदे जोड़ के उस पकाऊ मख के कना दुमरा डेर डिजाइन ना बदे जोड़ के दुमरा खस्ता दगा बदे जोड़ के और कताने वे शीट जोड़ को बियाबा अरसा पके दा सारा के ना खो बिया ख्वारी ज्यादा शवा कना लका उस चिकम संगा मुंग पर वर्ड के दे यो पेज ना कॉपी अखलू ते यो पेज ना द सेवेस कॉपी अखलू दगरंगे मुंगा दलता द शीट ना कॉपी अखलू द शीट ना चिकला कॉपी अखले अगत पर सेवेस न शागस्ते याद साथा अगर पर सेवेस कमांड कार न कई द शीट ना चिता कॉपी अखले नो बिया कॉपी कमांड दलता इस्तेमाल है सब इस्तेमाल है कॉपी कमांड इस्तेमाल है देख इसे सडेटा चूम लेट सपोज दलता मा युद्ध कालम हुआ गस्तल दलता जरा हम औदामा खपलो के मर्श करल और दलता वर्तौली का मचे जेम्स इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस पेशावर दा वर्जोस लग गया इमकार को ठीक दा देता मा दा टेक्स्ट कम दे बोल्ड को और लग मेरा गट को देता बजोस दा साइज दा दे लग रहा गट कम टिक शो तामा देता टाइटल वर्क को और दलता दिला शात जरागलम और देता लग बैकग्राउंड वर्क दा सेल स्टाइल वर्क लेट सपोज दामे वर्क और प्यारा गम देता दा बैकग्राउंड पे आगट कम और दा बलग बोल्ड कम ठीक दा और दलता बजोली कमा नेम क्लास सब्जेक्ट दा लेट सपोज बदरी शिजू ना मावाचो ठीक दा और दाबम लग बोल्ड शी देबम लग साइज घट शी ठीक दा और दल तबा जो दा सेलेक्ट कम लेट सपोज दा ए दा एंटर का दा बी दा सी दा सही दा
دغه رنګ دا ډیټس ما واچولو زه ورته وایم چې فرست سیکنډ اور سبجیکټ ورته وایم چې کمپیوټر ټیبل کې ورته لیکم فزیکس دا ما جوړ کړ دې ته مې دغه رنګې ډیزاین ورکړو ګوره دا روز کالم چې کوم دی دا ما دلته ټیک کړو دلته دې ته ما بیک ګراوند لږ فارمیټ ورکو خسته دغه رنګې دا فارمیټ مې ورکو اوس دا معمولی غونډه کې ډیزاین ما وکړو جسټ اگزامپل دی کنه معمولی غونډه کې ډیزاین ما وکړو اوس کته د سیکنډ سیکشن ته راوړې دا کار بدلتم کې دا بدلتم دومره خواري کې څومره ټایم ویسټینګ شو سو آی وانټ ټو کاپی د سیم شیټ دې باندې به کلیک کې او دلته به راشي موو اور کاپی باندې به کلیک کې په دې کې فرست آپشن دا موو اور کاپی یو کمانډ دی خو فنکشن یې جدا جدا دي اوس کته غواړي چې دا کم شیټ ته زما والا دا زه اوس دا په کم نمبر دی زما شیټ دا په دویم نمبر دی ګوره پهله شیټ دا دی دا ورپسې دویم دی ټیک شو او دا اوس رائټ کلیک کا دلته راشه دې باندې رائټ کلیک کا موو اور کاپی کمانډ باندې کلیک کا اوس تا ته دا وایي چې د ستانه شیټ 2 مخکې دی او دا فرست سیمسټر چې کوم دی دا درته څه شی دی دا تو د ورپسې دی نو د شیټ 2 باندې کلیک کا صحیح ده یا دلته راشه موو ټو اینډ باندې کلیک کا سو کا موو ټو اینډ باندې کلیک کا نو دا خو موو ټو اینډ باندې الریډي دی خو کته دلته راشي او د باندې کلیک کی نو دا موو ټو اینډ کا سو کا موو ټو اینڈ کا اور اوکے کا نو دا وردا فرست راو دا ورپسې راو ټیک شو کنه موو ټو اینڈ مطلب دا دی د ټولو نه اخره ته بوزا په سیکوینس کې راولا نو دغه رنګي په شیټ باندې با کلیک کې اسینه چې دا دلته کلیک کړی دی او موو ټو اینڈ دغه یو راولې دا سینی په پر شیټ په کلیک کې بیا باغه کار کیږي موو ټو اینڈ ته بیا زی ټیک شو ها اوس دینه ز موو کمانڈ خو ټیک شو موو کمانڈ کی سمجھ آ گئی نا آپ کو اس پہ بیا وګورا موو اور کاپی تراشا اوس دلتا دا با نه سلیکټ کې کته وی چې د دین ازوس کاپی واخلم د سشینه کاپی واخلم د دې شیټ نه بل سیم کاپی واخلم نو رائټ کلیک پکې په موو باندې با کلیک کې او دلته براشي کریټ ا کاپی دلته منه سلیکټ کې خدلته کته بیا ګوره د شیټ 2 نه کاپی اخلي کده فرست سیمسټر د فرش ا نه کاپی اخلي هغه بیا ستا مرزي د بیا باغه سلیکټ کې نو دلته خو ما دا سلیکټ کړو आप लोगों ने ये सेलेक्ट करना है ठीक है ना मदा सेलेक्ट करो और दलता में ओके करो ओस गोरा दा चिकला द दीना कापी वागस्तले शि कना दी सरा अक्सर दा टूली की ता तब द कापी संग पता लगी ची शीट मा कापी करो नो दलता बता दा से पता लगी दी सरा दा टूली कल शेवे दे सलीकल शेवे दे टूली कल शेवे दे मतलब दा कापी दा गोरा दे और दे स फर्क पकिस्ता निश्ता बाकी नो कारम सुमरा आसान शो اوس اخلا کنه کاپیانی اخلا چې څومره کاپیانی دي اوس لیټ سپوز دا یو پروجیکټ جوړ کو یو اټینډنس شیټ ته جوړ کو هغه تعالی ډیفرنٹ ټیکنالوژیز کلاسز ته پکار دي د فرست سیمسټر دی بیل پکار دي د سیکنډ سیمسټر دی بیل پکار دي د تھرد او د فورث بیل پکار دي ځکه چې په غزالی کې خدل د ډیپلوما ده کنه نو دلته خو مختلف کلاسونه دي کبیا د بی اس کلاسونه وګوري هغه کې وګوري نو مختلف قسمه کلاسز د پاره بیا که سکول سیستم واخلي نو فرست سیکنډ تھرد دغه رنګې 9 ټو میټریک یا سیکنډ ایئر فرست ایئر هغه د لپاره به بیل شیټ وی کنه وي نو یو پروجیکټ جوړ کو ماغې نه کاپیانې واخله یو پروجیکټ جوړ کو صرف رینیم کو د دې کلاس د دې کلاس شو کیسه سمره آسان شو اوس کته ته څوک وي چې یاره د یو فایل اداره ته جوړ کا زته تا ته اسانتیا خیم دا فایل راته جوړ کا خدا ماته 20 دانې پکار دي 100 دانې پکار دي 20 نمبر اف کاپیز ماته پکار دي ټیک شو کنه نو ته چې په وې زبوس دا 20 جوړو ما دا خو ډیره ګرانه طریقه شو دا خو به مان ډیر ټیم والی نو چې پروفیشنل او سکلز در سره وي یو جوړ کا نورونه کاپیانه واله ځکه چې پاکستان کې خاصم کاپی پیسټ خبري رواني دي کنه خواري خو سو کم نه کوي کنه نو دلته اوس وګوره چې مونږه د سیم شیټ نه کاپی واغستا نو موو اور کاپی کمانډ مونږ دلته استعمالو از اٹ کلیر گایز ویو کوډ مونږ هغه ته وایو چې کله مونږ د دې کوډ په د شیټ چې کوم دی د دې په شا باندې مونږ کوډینګ کوو دې ته مونږ وی بي کوډ وایو سو ورته وایو وی بي ویژوال بیسک
ویژوال بیسک مین دا یو قسم لا کوډ دی په دې باندې به زه در سره ډسکشن کوم چې مونږ روز کالم د پاره مختلف قسمه ټاسکونه په دې کې کیږي نو هغه ټاسکونه به مونږ کوو خو دلته په دې باندې فی الحال لا تاسو نه پوهیږئ ستاسو لا بیسکس دي که نه نو وی بي چې کله زه کار کوم نو بیا به درته وایم اوس یو شیټ دی په یو شیټ کې یو کالم دی د هغې سایز چې کوم دی هغه زه ټیک کومه زه به یو سایز ټیک کوم او بیا به هغې اډجسټ کوم نو ډېره ګرانه خبره شوه نو د کوډ په طریقه باندې چې وکړم ماته به بیا ډېر اسانه شي و هغه کمانډ ته الله زه راغلی نه یم چې هغه کمانډ ته روز ان کالم اډجسټمنټ ته راشم رو هایټ ود هغې کې باندې زه بیا په وی بي کې کار کوم په څه کې به کار کوم په وی بي کې دا فی الحال لا ستاسو لا یوز لا نه دی ښه پروټیکټ شیټ باندې که کلیک کې که نه په دې کې ډېرې زیاتې خبرې دي په پروټیکټ شیټ کې څه خبرې دي اوس ګوره دې ته خو سمپل ته یو پاسورډ ورکولی شي 1 2 3 څه کولی شي 1 2 3 دې ته ما یو پاسورډ ورکو اوکې مې کو او بیا دوباره 1 2 3 او بیا مې پاسورډ کو ما څو کړو دا اوکې کو دا دلته کار کوي خو چې کله دا بند کې اول به دا سیف کې سبا کې سیف به کې ځکه چې پروجیکټ خو به سیف کې که نه دې ته ما ورکړو فرسٹ کلاس مثال के तौर पर मां देता यो क्लास रूम वर्क करो फर्स्ट क्लास और सेव में करो ठीक शो उस दल तराजम जदा कुलाओम रागो दल तक ना मां डेस्कटॉप जोड़े सेलेक्ट ना दा बड़ा डॉक्यूमेंट्स तली डॉक्यूमेंट्स के गुरु دا ما کولاو کړو ټیک دا اوس دې باندې کلیک کوا کار پکې نه کیږي لاک شو کنه ولې لاک شو پاسورډ مې ورکو کنه دې کې اوس کار نه کیږي دا اوس ګوره یو سکیورټي دی یو پروټیکشن دی خدا آپشن صرف ما تاسو ته وکړو چې د دې مطلب دا دی په دې کې ډېرې زیاتې خبرې دي زه په دې دلته خبره بند ختموم نه دلته به خبره لا پاتې وي پینډینګ کې به وي اوس که دوباره پکې چینجز کې نو ان پینډینګ کا دین ما دا پاسورډ لري کو او دلته اوس اوس پکې چینجز کا اوس تعالی ایرر نه درکې ګوره اوس دلته یو کمانډ دی مثال کے طور پر دلته پروټیکټ شیټ راغلو او دلته زه پروټیکټ باندې کلیک کم د پروټیکټ سره ډېرې زیاتې خبرې دي ضروری نه ده چې هغه کمانډ دی او مغه ځای باندې ختم شي د دې سره تړل شوي نور کمانډز دي هغه کمانډز به ولې زده کې نو بیا به دې ته مونږ راځو نو دا مطلب په شیټ کې یو دا پروټیکشن کولی شي دا ټول پروټیکشنز دي که تا پاسورډ ورکو که نه نو دلته پې ته دا پابندیانې لګولی شي دا ټولې پابندیانې دي فارمیټ سیل مطلب د سیل نه ما ډیزاین ورکړی دی که نه مې دی ورکړی دا به نه کېږي که تا پې دا پابندي ولګوله فارمیټ کالم به فارمیټ کې فارمیټینګ به نه کېږي روز نشي فارمیټ کولی انزرټ نوې کالم پکې نشي ایډ کولی انزرټ رو نوې رو پکې نشي ایډ کولی ډیلیټ رو نوې رو پکې نشي ډیلیټ کولی سارټ کولی نشي دا مختلف قسمه پابندیانې دي ستا ډیټا ستا به سینسټیو ډیټا ستا به د دفتر ډیټا ستا به د فارمیسۍ یا د نور آفیشل ډیټا وي هغې کې به خلک چینجز کوي نو د دې چینجز د بچ کېدو نه ته به دا طریقه بیا اختیار خبره باندې پوهېږې که نه دا د شیټس پراپرټیز دي په دې پراپرټیز کې مونږ دا شیزونه وایو اوس ګوره ټیب کلر دې ته مونږ ټیبز وایو دا یو قسم لا ټیبز دي دې باندې کلیک کا او ته دې ته کلر ورکړه که یو سړی وي هغه په نیم باندې نه پوهېږي لیټ سپوز تا کمپیوټر ته کېنولو ایمرجنسي کې او هغه تعلیم کم دی نشته هغه پې پوهېږي نه صحیح ده نو ته یو نشانه ورته پرېږده دا چې کوم زمونږ مشران دي که نه د چا تعلیم نشته دی مطلب ناخوانده دي نو هغې ته به یو سیمبل پرېږدي پې هغه سیمبل باندې به پوهېږي داسې ده که نه ده اوس لکه موبایل سیسټم دی نن سبا خو جنریشن چې کوم دی ډېر مخکې روان دی ایډوانس روان دی اوس که یو موبایل سیسټم کې ته مشر ته نمبر سیف کې زمونږ چې کوم بزرګان دي هغې ته به ته په موبایل کې نیم نشي پړاولی هغه ته به ته یو نشان یو سیمبل پرېږدې نو بیا به په هغې باندې پوهېږي
خبره باندې پوهیږي کنه نو هغه بیا په خپل لیول باندې خروان وي نو دا غرانګي دا ټیپس کلرز دي لیټ سپوز تا فرست سیمستر تا گرین کلر ورکړو اوس کدی باندې کړو دا گرین شو کنه شو دیتا وی ټیپس کلر سورته وی ټیپس کلر اوس کدی ته راغم نو دیتا ورته بیا ټیپ کلر ورکم دته لیټ سپوز ما ریډ کلر ورکم مطلب ریډ کلر دا چې چا پسې پیسونه پاتې دي دا کسانو د پاره دی اسه مزاق کوم صحیح ده کنه ها اوس دا ټیپ کلرز دي اوس یو د هاید دا هاید کمانډ څه د پاره مونږ استعمالو هاید کمانډ مونږ د پاره استعمالو چې کته غواړي چې زما دا شیټ سو کولو کی یا زه په دکان کې ناس یم په میډیسن دکانونو کې اکثر خلک داسې بلنډرز دي کی صحیح ده کنه نو کوس وی چې روکسته کمپیوټر ته ما کینولو شاګرد دی یا بل کسته یا په آفیس کې یا بل دغه دی نو دې کې یو شیټ ته دا ډېر ضروری دی او تا کمپیوټر ته کینولو نو خو به ګوري به کنه به ګوري صحیح ده کنه نو ته ورته داسې کولې شي چې دا ته هایټ کولې شي ته چې را بس نور ریکارډ دی ګوري او بس کم امپورټنٹ شیټ وی هغه د هایډ وی نور د نخکاری نو دا کار وکې رائټ کلیک پاو کې دی باندې با کلیک کې هایډ غیب شو کنه اوس کدا ته سیف کې کنه او دا ته کلوز کې صحیح ده او بیا راشه ایکسل کولاو کې او ته اوکے کې دلته او دلته ته پرسنټ کې دا فایل وګورشته کنه تا ته شیټ ښکاری نه کدا دا کلوز هم کې خو سیف کې به کته دا کلوز هم کې نو شیټ تا تخکاری نه د ښکاری لکه چاړوشتنه لکه ډیلیټډ دی اړوشتنه نو دا یو ډیر زبردست کمانډ دی په دې باندې تا به بیا راولې څنګه رائټ کلیک کا او دلته ان هایډ باندې کلیک کا ان هایډ باندې تا کلیک کړو تاسو هایډ کړی دی دا دلته ښکاری او دې باندې کلیک کا اوکے کا واپس راغو کرانو یو شیټ هایډ کول او یو شیټ ان هایډ کول نو دغه رنګ دا ترتیب داسې دی نو نن موږ په شیټ باندې خبر وکړه چې واټ از شیټ ها اوس کته دا ټول شیټس سلیکټ کې لیټ سپوز دلته یو 100 شیټونه جوړوم نور شیټونه ما جوړ کړ ټیک دا کنه دې باندې ز کار کوم اوس دا ټول کته چې دې ټول ته یو کلر په یو ځای ورکم اټ ا ټایم لکه څنګه سلیکټ آل مونږ وو دا خو شیټ ته دا خو پیج نه دی کنه مطلب پدې کې خو سلیکټ آل بدلتا وه دلته اوس اوس لیکم بی صحیح ده او دلته ز کنټرول ا وهم نو دا خو ټول شیټ سلیکټ شو د شیټ چې کوم دا ټیپ دی دا خو سلیکټ نشو دا سیدا کنه دا نو ټیپ خو سلیکټ نشو کنه زه وایم چې نه دا ټیب سلیکټ شي نو دې باندې کلیک ک په یو باندې او دلته راشه سلیکټ آل وها سلیکټ شو کنه رائټ کلیک کا په او دلته راشه ټیپ کلر ته په یو ځای بدل کټولو ته ځړ کلر ورک ټیک شو کنه دې ته مونږه سلیکټ آل کمانډ وای یو سلیکټ آل کمانډ په پیج کې وی لکه څنګه په شیټ کې یا په پیج کې یا په ډاکومېنټ کې او یو سلیکټ آل کمانډ مونږ سره پسې کې وی یو سلیکټ آل مونږ سره د ټیبز نو شیټس سو this is how we arrange the sheets in excel په excel کې مونږ شیټ داسې ارینج کوو دا د شیټ پراپرټیز په دې کې دا چا څه کوېسچن وی یا څوک پوه نه وي हाँ ये आपको अगर समझ नहीं है तो फिर बता दें मैं आपको उर्दू में समझा देता हूँ किसको समझ नहीं आई आपको समझ नहीं आई किस चीज़ की समझ नहीं आई